سلامونه نه کې هلی د افغانستان ایچ ډی ټو ترګار کتون کونه نو زراغلی یو د ننګرهار ولایت شینوار خپل ولسوالۍ ته غواړو تاسو ته د ویلج لایف یا کلیوال ژوند او خپل خبرونه جوړ کړو. نو تاسو ما سره د خپلو کې ملتیا وکړئ. تاسو به د شینوار ولسوالۍ خپلاوې وګورئ، خپلې منظرې به وګورئ او کلیوال ژوند دود او رواجونه به وګورئ. Canolona. Mara, tu cama gras. Tu cama gras. Thank you.
ته ویډیو جوړه کړو غن د سندره وعلیکم زین راځ بس
سلام علیکم رو جوړ سید خلک بخیر تاسو د شنوار ول سوالې پاره باندې او څه معلومات مونږ ترا کې څنګه ول سوالې ده وعلیکم السلام لمړی خو تاسو خره خلاص یم دا چې مونږ د شنوار ول سوالې وستوګنی او دلته ژوند کو ډیر راهي سیدلته مونږ کور د کلی ژوند دی نو دا ول سوالې خو ماشالله ډیر خسته ول سوالې شنم د خیر اعظم د امنم پکې دی همدارنګه کاروبار زمينم برابر شوې ده پکې تاسو دا پټیو ګورې دی کانانو ګور چې خپل کار کې لګې دی نو ان شاء الله دې ول سره کې کومه خبره نشته د افغانستان ایجی یوټیوب چینل کار کتونکو دا و زموږ د ننګرهار ولای شینوالو سوالې د ویلیج لایف کلیوال ژوند ښکلې خبرونه د لا ښکلا او جالب خبرونو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب سره سره د ګونګړي بټن هم کیکاږئ مننه الله مو مل شاخه وخت